ته وګوره دا وخت څومره زر تیر شو دا زمری ما ته راکه زینب راکه ماشاءالله جلیلا ګرانا مور او پلار ته ماشومان ډیر ښایسته ښکاري ماشاءالله انشاءالله چې نظر کیږي نه زما ګرانا زما نازولیا زما زمریا زویا خدایم سپاره تا هم زینب د خدای شکر دا چې ویښ شوې جلیلا یو بد خوب مې ولیده په ما څه وشول د څېړنو په کوټه کې چاودنه وشوه ته بېهوشه شوې ډاکټر وویل چې ته ښې روغتون ته مو نه لېږلې موږ هم دلته راوستې هلو وایا Commandant sir. Bomb there. Commandant sir. سردار جګړن هغه څنګه دی په هغه څه وشول اندېښنه مه کوه سردار رور هم ښه دی د خدای شکر دی هیڅ خبره نشته مخکې له دې نه چې د دریم جاسوس په اړه معلومات ترې واخلو هغه انجینر چې بهرنی جاسوس و او نقلی پیژندکارت کې نوم شمشید حرابی او مشو قمندان صاحب یو کس د بهر نخکار راځي قرارګاه ته دننه کیږي او د څېړنې په کوټه کې بم غورځوي دا کار د کیدلو دی پیرهداران ویده ول قمندان صاحب چا چې بم غورځولی هغه ارومرو دریم جاسوس دی قانونو داسې ناشونی دی چې د باندې نه یو کس قرارګاه ته دننه شي او د څېړنې په کوټه کې بم غورځوي آقا جاسوسان باید پیدا کو امرو پرداکی قمندان صاحب ګور ماشا ماشا پلار هم ډیر غوسه دی ها رښتیا وایي ډاکټره مونږ هغه پسې ګرځو هغه مونږ پسې راځي د څېړنې کوټه په بامالو ځوي او هغه جاسوس هم مړ شو څه مو وکړه قرارګاه کې چې څوک د ټولنه مو پوښتنه وکړه شاهین څېړنه کوي خو هغه کس چا نه دی لیدلی هغه کس خو له هوا نه دی ښکته شوی د یو ساعت په موده کې هر څوک چې قرارګاه ته دننه شوی هغه ټول باید ولیدل شي اصلی سمه ده قرار گاته ایوازی یو کس دینا نشوی ها غهم نجلاوا اوس محل دی باندی دا انشاءاللہ چی پا سردار جگڑن بس نیشی وی ڈاکٹر رویل چی سپری ندی شی وی جلیل و سردار خیری تی سن دیکھنا مکاوا نا پوہیگم خدای دی وسطی دا سینا چی کم زائی جوبل شوی دی نا سردار رور پانا دیر فکر کوی آغا او ګوره د زمري غوندې ښکاري شفا دې وي سردار وروره ژوندی اسې زلال خورې ژوندی اسې شفا دې وي قومندنه تاسې خدای ساتلی یې سردار جګړنه ژوندی اسې ښوونکې
لاس دی او لاس مو ژوبل شوی دی. دومره نه دی ژوبل شوی، ساعت می بند شو. ډاکټر ادا خوشې کا بار احتیاط چې هر کار کې هارو مارو یو خیر وي او ودرېږه. سامد او امې ښایسته دا څومره ښایسته ساعت دی په ساده ښایسته نجلۍ. پلار مې راته ډالۍ راکړې. ډېر ښه، اباسې چې دا نو بیا ته درته تاړم. زه یې تاړم. ډاکټر زمونږ غاړه کې غاړه کې نه، زمونږ زړونو کې ځای لري. هغه سره یې مه پرتله کوه. سمه ده ماشا. ستاسې زړه ډېر پاک دی سردار جګړه نه. کمانډان صاحب تا خو ښه یې؟ د خدای شکر دی ښه یم جلیله. پیکا خدای په خیر په مونږ تیر کړ. لیوانه کېږم کمانډان صاحب، هغه کا څنګه پر اړه ورځ مونږ قرارګاته درنه شوای وو. دا څنګه درنه شوای؟ هغه څوک دی پیدا کوي؟ اندېښنه مه کوئ. څوک به ولې داسې یو کار وکړي؟ د دې لپاره چې هغه مونږ پیدا نه کړو انجنیری وباشه. خو هغه نه پوهېږي چې مونږ سره د هغه په اړه یو سړی شته. دا چې مونږ جوړې پخوونکي اسم څنګه پیدا کړو؟ چلیلا سما ده. ښوونځي ته په معنا وخت کېږي. د پیښې سره تاسو ته مې اندېښنه پیدا شوه. بیا دې هم شي پاوی سر در جګړه نه ژوند یې خون کې. بیا سره وینو. کمانډان صاحب خیرات دی؟ ملګریا ښکاره ده چې خیرات دی، یعنې د مشر او هغې ښوونکي تر منځ د مینې اړیکه رامنځته شوې. ډاکټره بې ځایه خبرې کول پرېږده. سمه ده. کله چې بام چاودنه وکړه ښوونکي چیرته وه؟ څه خبره ده زلال؟ بام چاودنه وکړه. بام جلیلا څه وشوه زلال خورې؟ بام چاودنه وکړه، زر کمې بندښتې. بم چې چاودنه وکړه هغه وډاره شوه. کله چې ښوونځي ته تلله د بم د چاودنې غږ یې اورېدله بېرته راغله. دا ښوونکې دلته څنګه راغلې به؟ ښوونځي کې د پیښې پر مهال د قدر بوټ پاتې شوی او هغه یې راوړه. هغه یوه پلمه ده ګرانه، په اصل کې هغه ستا لیدو ته راغلې وه. داسې مه وایه. خو هر څه ښکاره دی پرې دی چې هغې ښوونکې زموږ په مشه زړه بړلی ډېرې خوښ شمی. ډاکټره غلی شه، خبره بلې خواته مه وړه. ګوره مشره زه بښنه غواړم، خو اوس ما تاته هېڅ هم نه دي ویلي. ته غوسه بل چاته یې غواړې؟ غوسه ته په ما سړه کښې همدارنګه ته هېڅ د مینې په اړه خبرې نه کوې. باید لږ د مینې په اړه خبرې هم وکړې. زما نظر وړاندیز همدا و، نور دې زړه اوس ما ومنه. ته په هغې ښوونکي شک کوې قمندان صاحب؟ داسې کېدلی شي جلیله. ولې نه شي کېدلی زینب؟ موږ څه ډول خاینان نه دي لیدلي. د هغوی په لاس کې یوه سي ډي ده چې د ټولو جاسوسانو په اړه معلومات پکې شته. دا ښکاره ده چې مایکل د هغه سي ډي له امله رسوا شوی ښاغلی خونسله. ډیلګي مشر وویل څنګه چې موږ اسم پیدا کړو همداسې نور جاسوسان پیدا کوو. دا ښه کار نه شو ماریا، موږ نه پوهېږو چې هغې سي ډي کې د چا په اړه معلومات شته. کېدای شي چې زما په اړه معلومات هم پکې وي ښاغلیا. که ستا په اړه نه وي نو د نورو جاسوسانو په اړه خو به وي. که هغوی ونیسي بیا هم تا نیولی شي. که هغه سي ډي پیدا نه کړي او له منځه وی نه شي، هغوی تا له منځه وړي. الله الله، دا دروازه ولې خلاصه ده؟ دا د ټولو لپاره اړینه ده. هغه باید پیدا کړو او سمدلاسه له منځه ویسو. هلته څوک دی؟ بارانه زه دې بډاره کړم. ته وې نور به څوک وي؟ فکر مې وکړه چې کوم سړی غږېږي. سړی مړی دلته نشته، یوازې زه یم بارانه. ته دلته څه کوې نجلا ښوونکې؟ د ازموینې پاڼې ګورم. ته ولې راغلې؟ د
د ښوونکو په کوټه کې مې خپلې پاڼې هېرې کړې وې. راغلم چې هغه واخلم. فکر مې نه کوه چې ته به په رخصتۍ کې همدلته اوسې. کا کار دې زر خلاصېږي، یو ځای به لاړ شو. زما کار ډېر پاتې دی، ته لاړ شه بارانه. لاړه خاغلیا، یو ډیر اندېښمن سړی دی. هغه سیډي باید زر تر زره له منځه ویسي. د هغه دوو کم عقلو ښځو له امله په اسانۍ سره قرارګاه ته دننه کیدلی شم، خو سردار قومندان او ډلګۍ مشر هغه کسان دي چې ډېر زر په چا شک پیدا کوي. که هغوی په قرارګاه کې وي نو دا کار سخت دی ښاغلی قونسله. هغه کار اسانه دی. جمال قومندانه، زه یم کنسول. امر وکړه ښاغلی قونسله، غواړم داسې یو پلان جوړ کړئ چې ولسوالۍ کې ګډوډي رامنځته شي او سنګوریان له قرارګانه راووځي. دا کار باید زر وشي. په سترګو ښاغلی قونسله. کله چې سنګوریان له قرارګانه ووتل، کار ختم که ماریا. دا سړی مونږ لیدلای. لیدلای مو دی، خو چیرته؟ دا هغه سړی دی چې بازار کې د سړک په سر برګر پلوري. هو قومندان صاحب، هماغه دی چې د سړک په سر برګر پلوري. زر کوه جلیله، زه هغه نیسو. اخلا وروره، دارو دیشا جوانده اوسی وروره. ده دی اسکر وروره تاک ده خیر نخه نخه کاری. دو برگره منگ تا پیار کدک زر. سمده قمدانه، سمده. پام کوه چې بېځایه حرکت ونه کړې. څه خبره ده عسکر؟ تاسو کوئ خو مو ویلي دي قومندان صاحب، داسې مه کوئ. لږ صبر وکړئ. څه خبره ده؟ رمضان امو صفه دا وخت همرا پر ځای کېږي قومندان صاحب. ونیسئ صبر وکړئ. زای برید وشي جمال قومندانه. هر چیرته چې وي بس نه کوي چې سنګوریان ورته د قرارګاه د باندې ووځي. زر ولسوالۍ ته ښکته شه. ښه ده، خو اوس د سولې خبرې روانې دي جمال قومندانه، وروسته بیا نه غواړم اظهارات ورکړم. غلی شه ښامارې، غلی شه. دا امر د قونسل له خوا نه شوی. څه چې زموږ مشران غواړي هماغسې باید وشي. په سترګو قومندانه. شیخ موزه اژین. امر وکړه نازه قومندانه، ولسوالۍ ته ځو، برید کوو. چیرته برید کوو نازا قومندانه؟ تا ته څه؟ ولسوالۍ کې چې کوم ډاډمن ځای دی، چل دن کې توکي ځان سره واخلئ او موټر دې تیار شي. زړه مو په تنګ شوی، لږ به دمه وکړو. په سترګو نازا قومندانه. زر کوئ. ته ولې داسې راته ګورې؟ ها، یعنې اوس د سولې خبرې؟ د سولې خبرې مې یادوه. بې
به اخله ده حسه به زایا خبر دی تیار شه زرکوا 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 به شرفانه سنگوریانو اوس نه په سخت مصیبت کې اخته شوی نور نو تاسو څوک نشی ژغورلای زما ګونه څه ده له مانه څه غواړی اچغې مه وهه اچغې مه وهه کم اخله لیونه یم ډاکټره تاسې ووځئ اما خو دا کم عقل ونی با دا برگر خرصابه ایده ده کراچه با مو هم راوسی و هم با مو برگر خوڑلی و هم با ده ده بازا خلو مطا کرده با گوره داکتره که بده خوده دیو با هم بیا با پوشه چه برگر خوڑل ستا وایی گوره امال گوره مرشن حسن هم مخکل مخکل نمانگ ده خبر را که کواکی و که تاسی ده بنده اوزه اما شرازی پا حوال تاسی ده بنده دلاشه مال گوره زرکوی مخکشه ده بنده اوزه زرکوی کینا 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 د سړنه کوټه په باموالو زواله لتا سره موږ دلته خبرې کوو برگر پلورون کیا زه او ساده او بیچاره غریب کاریم ګنامه څه ده تاسو لمانه څه غواړی قومندانه ډیره چالاکی مکاوا اوس مو پیژندلې اوس نو ونیول شوې لږ زړه وروسا دا ژبه ده درته پرې کوم رتیله جاسوسا اوس نو هر څه کاره کاره ووایا ووایا مایک سترنلی دا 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 تاسی چه وای قماندان صاحب غلش بیزای خبری مکو رتیلا بیشرفا کالو نکیگی چیز مک پا حیواد والو دی مردار برگر خورد دی هم دی پیسی گتلی دی او هم دی جاسوسی کدی خلق دی پدام که غورتا ولی سوشوال ها ولی حیرانشوی حالو ویا کانا نو زپوهیگم چلتانا سنگ برگر جوڑ کم حالو وایا داسی سنگ پا فکر که تللی اولی کل که وی خپل دردونه دا پانه پر مخلی کی بس که ڈاکتر را میوی می زینب تر اولی دی از از تا پا سنزه پاشوام اتا پا نخان وشتون که غصه کیگی پا حقا غصه کیگی او بیا غصه ده پا ما سنوی خدا چه تواله پا نخان وشتون که غصه کیگی او بیا غصه ده پا ما سنوی پر ایتیا چه زن پایگم مرمینه چه تا دستشی حاسا کوی یا از هم پانشون چه ماسا ووایا پا هر حال سه خبره ده؟ هیس خبرم نشته گرانی توبه توبه خدای پوهیږي چې د دوی تر منځ به کله اړیکې ښې شي زلال زه څه پوهیږم شاهین پورې اړه لري ګوره یو څه باید وکړو دوی باید په خلاکو ډاکټره ثواب لري ګوره زه د دوی په دې حالت ډېره خفه کېږم ګوره زه په دې کارونو نه پوهیږم زینب خورې زه په رښتیا چې د مینانو ډاکټر نه یم یعنې زه ډېر تکړه ډاکټر یم خو تخصص مې په بله څنګه کې کړی د همدې لپاره څه نه وایم د خدای لپاره تا ته چا ویلي چې دی وترنر ته دا خبره وکړه دا چیرته په مینه پوهیږي په رښتیا چې داسې یوه خبره دې وکړه چې زه دې ډېر کم راوستم دومره دې کم راوستم چې د شرم نه د چا مخته نه شم کتلی کم عقلې زه دوی په خلا کوم ها ګوره غوږ شه ته شاهین ورور کوټې ته بوزه زه به اصله راولم شاهین اورورا زه درته یو څه وایم خیرات دې زینب خورې اصلا غواړي چې تا سره د یوې مهمې خبرې په اړه وغږېږي شاهینه د هغې کوټې ته لاړ شه هغې ته په تمه شه مهربانی وکړه زلال خورې
اصلي شاهین غواړي چې تا ته یوه مهمه خبره وکړي. راته ودی وایي ما خو منه کړی نه دی. ستا کوټه کې تا ته په تمه دی اصلي. څه وایې؟ وبه ګورم څه څه وایي. دا سره ډول کارونه دي چې دوی یې کوي. دا سه بې معنا او بې ځایه لوبې ولې کوي؟ دوی بیا څه شي پسې ګرځي؟ ځم لوبه یې ورته خرابوم. مهربانی وکړه شاهینه اورم. ته وایې زه تا ته غوږ نیسم. توبه توبه، ته په ما ملنډې وهې؟ تا سره غوښتی یم هر څه چې راته وایې زر یې ووایم. تا ما ته خبر راولېږه چې زه تا ته یو ډېر مهم څه وایم. څه؟ زه تا ته ولې خبر راولېږم شاهینه؟ ګوره اصلې، ته په ما ملنډې وهې. دا کار ته ښه کولی شې، څنګه چې د نکاح په وخت کې دې یوازې پرېښودم. ګوره دروازه مو وها اصلي کینی خبرې وکي جوړ شي. د خدای لپاره له دې سره جوړېدل اسانه خبره ده. تاسو باندې پاتې شوي تر کومې خبرې وکي. دا تاسو کاوه یا تاسو کاوای اساسه دا کار به خې په کار ډول سر سوري دا سر سوري ته هیڅ کار مله را ډاکټره. ګوره ګوره د سولې خبرې مخربه وا. دا لاراشا دا سولې خبرې دا څه نه کوي. دا سولې لپاره لمړی باید اصلا خپل سر سوري شالګي او به زه خبرې کول پرې دي. هغه نه ورو صاحب زمګ نه کانو شتون کلا شي زړه کې جهار سلاري هغه ټول هغه ته ومه نو بیا ورو صاحب خدای مهربانه دی اوس پښې مهربانه. شاهینا تلنه کنه ولی و تخته دی زما پاره دی هیچ فکر ونه که ګزر کبا وایا وایا چې زله واده کول نه وډار شوم. وایا چې زله تاسو سره مینه نه لرم. وایا چې زله بل چا سره مینه لرم. ګزر کبا وایا شاهینا ګوره زه په دا ډول فکرونو سره لیونه کیږم. تله ما سره ډیره مینه لري
خود نکا پورز دیز پری خودم رانا لاره یو زل پوشمه چه ستونزه دی چه دا استا پاڑه می فکر که وزه که و تختی دم استا پزرکی کما خبرش دا زلال خوری تا سلار شمون خبری کهو او خدایا او خدایا او شو رازا چی یوازی پیدو منگ بلار شو آی ستا گوری دکتران تا هم رازا والله چی داد خزازات بیخی بل دول دادای از خور تا بیخی حیرانا پادشم یا شمانو سره ډیر مینه لري اصلي بی ځای خبرې پرېږده دا خبره زموږ واده پورې ساړه لري شاهینه اصلي زه د ماشوم څښتن نه کېږم د دې کار لامل هم نازاده داده باکس مرا اور نازا قماندانه عدلتا اکی دا خلاسه که بم چیرته چودنه کوي د موټر په هډه کې خو هلته ټول ملکي وګړي دي غلی شه څه عسکر څه ملکي خلک زموږ لپاره کوم توپیر نه لري بس نه کوي چې ګډوډي رامنځته شي زیر دلاسه تو زی ماشون سکتن نکیگه یعنی ده هم دیل عمله تو زی واده نو تختی دی کمو گواده اوکو خود ماشون سکتن شکی دلی زده ده حق نلرم چه ساجوان تبا کم ده هم دیل پارا لنکانه و تختیدم خلیش شاهینا کتل ما سر واده وکی نو ده ماشوم تختن نکیگو ده دیل پارا واده نو تختیده زبا هر حالت که لتا سر واده کبم زتا دیکارتا نشو مجبوره ولی زلدا سره مینه لرم شاهینه لتا سره واده کول غواړم خو نه شاهینه غلیشه خبرې مه کوه سمدلاسه واده کوم شاهینه Thank you.
قماندان صاحب موږ په خلاص شو واده کوو مبارک دې وي زمرا ژوندی اوسئ شاهینه زمرا سملاسه خپل کلی ته لاړ شه پلار دې اړیکه نیولې وه مور دې ډېره ناروغه ده کومه بله خبره خو نه ده مه ډارېږه زمرا یوازې ناروغه ده خو حالت یې ښه نه دی د موټرو اډاکې ټکټ درته اخیستل شوی زر کوه زمرا زر کوه ګرانه ځان تیار کړه سملاسه مور ته دې لاړ شه سمه ده قمندان صاحب چې تا سره تر هډې پورې لاړه شم خو قماندان صاحب نه غواړي چې سنګوریان هر ځای کې وګرځي اصلي شاهینه خدای دې مل شه اوس نو ولې ژاړې توبه توبه څه څه ووایم همدا اوس یو بل سره پخلا شوو خو یو بل نه جلا کېږو شاهینه ګوره زه زر بیرته راځم سمه ده کله چې بیرته راغلم سمدلاسه واده کوو ها ته ماته مه ګوره زه لاړ شه چې موټر درنه لاړ نه شي سمه ده په خدای دې سپارم اصلي تا هم زونه فابریکې جوړې کړې دا محل براتون کمپنی په افغانستان کې هم خپل مرکزونه پرانستي تاسو کولای شئ چې د براتون مبلایل د افغانستان په هر ګوټ کې ترلاسه کړئ نو مرکزی دفتر پته د دانباغ سلولارې کابل افغانستان برای مشترکین پیش پرداخت افغان تلکام با خرید یک پایه تلفن سیمدار یا دیجیفون بر علاوه مستفید شدن از خدمات با ارزش دیگر مبلغ 500 افغانی کردیت رایگان به دست بیاورید عجله نمایید این پیشکش برای مدت محدود می باشد افغان تلکام بیایید یک چیز نو صحبت کنیم اس دریس هوا موبایل مخبانه سلور اشاریه 15 اینچ ده تصویر رونتیا 8 میگا پیکسل پروسیسر 1.3 گیگا هرتز د 3G او 4G انټرنیټ کارولو وړتیا سره په درې بیلابیلو رنگونو کې مضبوط له هغه چې فکر کېدای شي د یو کال وارنټۍ سره خدای پامان شاهین دلته څه کوي په هر حال ادا به څه کار وشو زمون په پلان کې سم ګوریانو د دلاله نه کوم کس وژل نه ول شاهین هڅه دی امر ته په ټول کیږي از جاسوسی نکوام چوک نواجنم از یو بیچاره او بیواز لسانه ایم قماندان صاحب از لچا سر آلی که نلارم کم کاسی تاسی لطویا غزه نیم که نرسی دا یا پتر دسری غنده حال وایه یا در چر غنده پترا پاکو وحلو وحلو مردار شا در ای جاسوسانه یوزای کار کوا دوده پخون که یاسم وادانه جوڑون که انجینیار تدا کسان ډیر ښه پیژنې ها دریم جاسوس څوک دی نو پوهیږم نو
نه پوهېږي ها نه پوهېږي قمندان صاحب دا سړی په اسانۍ سره حال نه وایي اوس هم سرزوري کوي دا ماته پرېږدی چې په لاس دقو کې په خبرو راولم ګوره دا سب خرابی دی څه چې وایي هغه کوي حال به وایه او ځان دې وژغوره زه همدا نه پرېږدم چې تا ته څه وایي نه دا په دې ډول سره نه پوهېږي زه دا په بل ډول پوهوم اندېښنه مه کوه ملګریا ماشا را ورسېږی ماشا حالات ډېر خراب دی ادا موټرو په هاډه کې باندې چودنه ورکړی شاهین هم همالته و جلیلا همدا اوسو زر کبا تا لزق کې وخت شته خو فکر وکا یا ژوند کول غواره کا او یا مړ کېدل نو نو خپل په هیږي بیا له مانا ګلا ونکې زار کا بای زلال خور تر اغلی اغلی خون کې او افسره ما شومانو ته درس ورکاو پیژن کار دی او زرا کولای شي ولینا مهرباني وکي اغلی خون کې زله تاسو سره زم ته ځان مپه زحمت کوا ما ته لاره معلومه ده سوال اغلی خون کې تاسو پر دینه یی ژوند دی اوسې افسره خبره ولري ژوند دی اوسې زینب زنده مستړی کوا ته امیندواره یې چا کره چې میلمه وي هغه دا رنګه کارونه کوي د څه شي میلمه زلال افسر اړیکه ونیوله نجلا ښوونکي راغلې ده تا کره نشته نه Thank you.
دالو یو بخښ یو خدای په سپیشل نامه ترنولې دونکو السلام علیکم واخ ما بخاري ولس پجش وینم ساته خبري ټولګه دا کورونا یو بهرنۍ خبرونه تر څنګ د ورځې په توګه موجود خپل ملما سره باس او د دې سره سره د کابل په بازارونو کې اثر او خرکه او څنګه کوي هم درورو خو په پیل کې برا شو د څه مهم خبرونه سره ټکو د افغانستان بشري حقوقو خپلواک کمیسیون لختل لور یو غوښتل چې خپل لیکو کوم راکسان کو وباسي قانون پلی کون کې ادارې تر نورو هغو ډېرې پیدایي فساد ککړ دي او په ترکیه کې چاودنو لکونو کسانو ته مرګ شو لباړه بله اوس هم راځو بشپړو خبرونو ته د افغانستان بشري حقوقو خپلواک کمیسیون وایي په جګړه کې له ماشومانو هر راز استفاده د منلو نه ده د دې کمیسیون ویان رفیع الله بیدار رسنوی ته وویل په تیز زیږدیز کال کې تر بل هر وخت افغانستان کې ماشومان او تنکي ځوانان په جګړو کې ډیر کارول شوي دي بیدار وویل د دولت وسوال مخالفین د جنگي موادو په لیږد رالیږد سربیره د چاودیدونکو موادو ځای پر ځای کولو ځانمرګو بریدونو او ان په استخباراتي مواردو کې له ماشومانو کار اخلي دا په داسې حال کې ده چې تازه ملګرو ملتونو افغان حکومت هم په هغه لیست کې شامل کړی چې په امنیتي لوکو کې یې ماشومان جذب کړي دي د بشري حقونو د څار ډلې بیا په خپل راپور کې لیکلي چې طالبانو له دیارلسو تر لکه کلونو پورې ماشومان د جګړو لیکو ته جذب کړي دي افغان حکومت او طالبانو دواړو بیا په خپل لیکو کې د کوم برکاسانو موجودیت رد کړی دی ولسمشر غنی ویلی د پخوانی والی فضل الله وحیدی د پیدا کول په برخه کې خپل ټوله وسه کوي او په دې اړه د پاکستان له حکومت سره پاړی کوي تر په خبر پانه کې راغلی چې ولسمشر محمد اشرف غنی د سرګندونی تیر ورځ د سید فضل الله وحیدی لورور شکر الله وحیدی